حکومت نے تیل اور گیس کی قیمتوں میں مزید 25% اضافے کا اعلان کر دیا۔ تیل صارفین کو اب 93 روپے فی لیٹر کا پیٹرولیم 117.50 روپے پر ملے گا۔ دا پیٹرول چې ګران شوی انتهایی ظلم شوی دی، دا پیٹرول چې چا ګران کړی دی داغی په ډیرا اچارے چگے مگے موخ ہے پچگو دتا یو پے سم نرا کمینو 209.85 روپے لیٹر باور کوی ڈونگت دا خودو نگران دی 331 روپے لیٹر دے سڑا مارگری پیٹرول راوا چوا ہاں سونا 100 روپے اور واچوا یلا کرو ریکو پیٹرول پسلی کو پا 200 کو پتر نیم سو ہو تا سو دی سی اونٹیاں والا بتش دغه 100 روپے نوٹ دغه گنی ولے چرتا سیوای نہ کای کو بدری زرم شی کنا انشاءاللہ 100 روپے بدل در کوم ہاں دا پیٹرول ور واچوا سورا پیٹرول ورے لوري انا وصلنا دي دا بوتل اكبر اول شيء كي زي وينم كي صوره وتا صحيح دا سو 100 روپے راکو دا 100 روپے وي ها استاس پتا خو نه راي خو نه راځه ضروري 7200 شو کنه ولې ټیک نه کو په 72200 کې روان دي ورغه چې سو ته ورسي ولې روري ټیک نه کو نه نه روري سړ راته څه کچا کچا غونډه وشو ها واستازو 78837 روپے دې سړی لا تیل واچو نن ګورې بیر سړی ګورې ورشه تلنه تلار شکرال ته به سړی ګورې مې لا شو خو ټیک نه چې اسپاټال ته دی ورسو طرز نگاه تو عجب خوب ورمو الک وې تیل ګران کړه خدای دې تیل کو یا نو وچکی چاوی چې ګران کړل ما وی چې ګران شو ماڑا سڑا وہ گران وے ندا پا دے لارو کی دا گاڑی نہ کر دے خلق کو بیا پیٹرول نہ چھو خلق کوئی ورہ چھی او دا اللہ بنی آدم دا کو پا زر روپے وے نو بیا شکر رکا گا چھ پا دغی دی چھ پا زر نہ دی اللہ کا رشاہ چھ پا زر روپے چھ نو بیا بسی چل کم یارا اللہ کا خالی دا بیا بسا کم یارا بسی چل بے کہ ورہ چھے بے نو بلے لار خوشتے نا نو خبرم دا گا دا کنک چھ ورہ چھے بے بیا بیم ورہ چھے وسیم ورہ چھے سکولے خوشی نا چې څه کولای شي نن نو کیسې څه لکه بس خو په آرام باندې پیټرول ورچوا شیغي ګرانی دوای خیر وته کوا او لیټر ورچوا مزه کوا هغه نور کیسې پرې د تاسو ته پته شته په بغرچا کې خلکو خپل ټول ګاډي څخه سکړې سه و درولې دي او هغه نوې ګاډي راوستې دي تاسو ته پته شته چې کوم ګاډي دي خرچونرو 300 کرویټا خرکېکسو خروندا خروزاکه کوچرانو او خرڅو خریمیو او خرڅډیز او تاسو ته به پاتې شئ چې څو په ډېر غریبه په کیسه شي راولي خروټر سایکل د خپل مسلمان د دې شي زونه نه پیدا غستل غواړي ټاک خرچای نه سیرا په واخه ورکوا او پریو کې ګرځا یو یون خبر زدل دارین ګرا جسه وو تا ته خو ما وای دی کنه چې د واده د نیټه په تک دو نو زماستا خو نور ټوله خبر شي وې کنه او تا وی دا به ز پخپلو گاډو کې درولم اما در ته پاغه وخت ویل چې ز به پخپلو گاډو کې راولم خو اوس دا کیسه بدل ده نو اوس کیسه دې سي دا زوم چې ته راولې نو خبره ده سیده مون په سړو د زونه خبره خو دې سي وکړه او تا ته یادی کنه نو تا ته ما ویلو چې دا کار زر ختموا ما ته خدا پته نه و چې پېټرول به دونه ګرانی نو خپکیګه ما ما تا ته ویلو چې ز به درولم خو په هغه وخت کې اوس نه او دا لاره چې دنه دا 60 کیلومتر ده لګلارونه ده
نو خپا کېګه مزان لسه باندې بس ور یارا جسه بو تخ پختون سره د خپل خبره نه متختا او کو بیام توای کنا نو کون سی بو کو په شراکت په کار وو کو په دې کې به زما ستا پایدای خبره خو دې د پایدې وکړه خو د خپل خو زخیر ز سوچ فکر کوم کنا زه وامه چې لکه د نیمې لارې پورې زه درولم د نیمې لارې نه پس پی بیا تا د نیمې لارې لارې پورې پرېداوا خو یو ګاډی به ولو وګورو تیل به ورته په شریکه واچوو اوس څه به په لاره ګاډی بدلو بس ټیک ته داسې هم صحیح خبره ده ګاډی به ګورې هایبرېډ ګورې یا داسې ګاډی چې لکه مکمل کمه خرچه کړي لکه مهران وغیرہ داسې الټو ملټو ټیک ته ګوره داجي داسې چل دی ما خو ویي چې زه به خپل واده په ویټ کې راولم او دا تاسو دلته کومې کیسې راغستې دي دا خبرې ما ته نه دي قبول دا خو دغه یو وادی په عمر کې بیا بیا دا کیسې چرته راتلی شي رئیس ته شه تو ګورا مونږ چې څه خبرې کوو نو ستا د پیدې لپاره به تو واوړه د دې ویټ نیټ نه لیونیا حالات ډېر زیات خراب دي دا شی ګورې خرې طرف ته روان دی کم از کم به دې مهران ته خو بیلک ته عزت راوړو که نه او بله خبره دا خو د تو وس ناشنا یې میاشت پس پوه چې دا سپیا کلاما په ویټ کې راوسته شاله باید خدای مسلمان ما ته به دوا کوي بیا دادا د دین خو زما غاخ کاری سپې خده چې پاغي راوړ نو خنه ده څه بخرو ته وای نه کوي زما لور دون سپکنه نه زبې په خرو په سپو لګم کو سلور ټیریز سیز راوسته شیخا کو نه شی راوسته نه در کو مړه ګورو کو بو یټ کې را درا ولای خپخ او کو نه را ولای ما ته نه دخل دي جو پاسه جسه پستا پړل کې پېټرول دی او د ده پړو کې ویټ دی دا پروګرام زما د طرفه کینسلیټ دی خپل سمیر کواج صاحب خپل به کوم ختمه خبره ده ها ټاک ته ها پڅه